أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه آيات نمبر يوصل وَعَلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُمْ مِنْ شَيْءٍ دَدِي آيَت تعلق تے آيَت نمبر اول سر بالکل آيَت نمبر ایک آيَت نمبر اول گورا يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْأَنْفَالِ سوال کئی دتانا دا غنیمتن متعلق قل تورت هوايا الانفال لله غنیمتنا دا اللہ دے والرسول اد پیغمبر دا اللہ دی نوالتا خوب صلی اللہ تعالی یو اجمالی جواب ورکو دا غزوہ بدر دا ختم دون بعد چی دا سمر سپوائلز آفوار دی بس دا دا اللہ دا پیغمبر دی you people have nothing to do with so you should not discuss it even you should not ask about it بس چرت پا کی موہ ہے او داغی وجہ ویل پایت نمبر پینزم کی چی دا دا خدای و دا پیغمبر ولی کما اخرجک ربک من بیتک بالحق زکا اللہ تعالی وی چی تا تا خو معلوم دا او پیغمبر علیہ السلام چی دا استامل گریم جنگ تا تیار نو خدای را وستی جنگ دا پارا نشی کمکار در بانی خدای کرده نداغی after effects او results دا ہم دا اللہ تعالی بلند خبر دین کرا لا نو بس صحابہ تو غلی شو استغفر الله العظیم الذي لا اله الا هو الحي القيوم من غوري ذات فوز ها من غوري ذات لك من غو بلا ور پسی جو شد پرون خنی سڑے وئی وئی ورکه ک سڑے ماس تو پوس تو کدا بلا در پسی صحیح نو بس صحابہ ہم یعنی من دے اختلاف پیش نظر ودا وئی بلا ور پسی من گو سکو غنیمت نو باندے اللہ تعالی خفش دے سوال باندے چتا سو سکوائل ظفر تو پوس لے کوئی نو بس صحابہ اڑ گیا ڈسکس نہ کرا نو صلی اللہ تعالی دا دمر دیر تفصیل چیئے سورہ بدر ہوئے دا غزوہ بدر ہوئے نو اس وقت ہوئے چی اصل حال دا دے اگر تو ہوئے اجمالی جواب دے تو ہوئے تفصیلی جواب اگر تو ہوئے کلی انفال للہ انفال دا اللہ دا پیغمبر دی اگر تو ہوئے اجمالی جواب اگر تو ہوئے تفصیلی جواب وَعَلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَوَيْ شَيْءٍ حَرَاغَ شَيْءٍ چِتَا تُو غَنِيمَتًا آسل کرے دے سشے چیوں بھی لگوی کا ڈیر بھی نقود بھی کا اسلحہ بھی نقود بھی کا اسلحہ بھی فَإِنَّ لِلَّهِ نُتَاكِقْ سَرَدْ اللَّهَ دَ پَارَ دِي خُمُسَوْ پِنزَ مَدَدِي وللرسول دا پیغمبر دا پارا ولذی القربا دا رشتہ دار دا پیغمبر دا پارا ولیتاما دا یتیمان دا پارا والمساکین دا مسکینان دا پارا وابن السبیل دا مسافران دا پارا صحیح نو اللہ تعالی دا غنیمت تفصیلی جواب ورکو چی غنیمت سر بسکے نو دا غلطہ علیہ کہنے سر احمد چی غنیمت با پینزے اسی کی گی سو اسی بکی گی نو سلور حصے بے تقسیمی کی مجاہدینو باندے سلور حصے با مجاہدینو اب پینزم ایسا بزی بیت المال تا پینزم ایسا بزی بیت المال تا دا بیت المال تا تکم پینزم ایسا لرشی دا با بیا پینزو زائے تقسیمی کی یو ایسا دا پیغمبر علیہ السلام دویم ایسا دا رشتہ دارو دا پیغمبر اگر دا فیملیز درائم ایسا دا یتیمانو سلورم دا مسکنانو او پینزم دا مسافرانو خبر دین کرال او وفات دا پیغمبر حصہ ساقط شوا پیغمبر علیہ السلام چی رحلتو تو دنیا نا دا اگر ایسا سشوا ساقط شوا ندری امامان و امام مالک امام شافی و امام احمد رحمہم اللہ چی خلیفہ دا مسلمانان تا وہ پیغمبر والی سور کی چاہتا بور کی خلیفہ دا مسلمانان تا و امام ابو حنیفہ فرمائی رحمہ اللہ
چی پیغمبر کو چونکی وظیفہ ناغستا تنخواہ سیلری نوا دو پیغمبر معاش اللہ لر ہر چی خلیفہ رہ دے معاش لری یوا دویم ادا چی دا دو پیغمبر اختصاص ہو سوشیو خصوصیت ہو نوزدہ پینزم ایسا چھے کم ادا غنیمت پینزم ایسا چھے اگر پینزم ضائع کی گی نو آیا دا با اس پینزم ضائع کی گی او کسرور ضائع کی گی با نو دیکھے دا احناف و فقہا یعنی دا حنفیہ و فقہا دا ایوڑا لین یوڑا لوئی چھنا اس پینزم ضائع کی دو تے ضرورت نشتا خدا کما پینزم ایسا چھے بیت المال دلڑا دا با تقسیم ہی سرور ضائع سرور ضائع سلور ضائع یو با دا اہل بیت دا پیغمبر منچو ورطا سو آغا سیب چاہتا سیدان ہوتا دویم ایسا یتیمان ہوتا دویم مسکینان ہوتا و سلورم ابن السبیل تا مسافران ہوتا اور دویم گروپ دا حنفی فقہا ہوئی جنہ دا پینزم ایسا دا غنیمت بکی گی پینزم دایا سلور اسی کو مجاہدین واغستے یو ایسا چکم بیت المال ترالا جب اسو دائے تک سنی گی پینزد آیا نوار چدا صدور تب کی دائے بس پلک پلی سو آخری پیغمبر والا حصہ با آٹومیٹکلی بیت المال تپا دیشی تو مسلمانوں مسالح ہو کی بلگی سو کی بلگی دو مسلمانوں مسالح ہو کی دیکھا دے تائید دا دے دولی کا چلے پیغمبر دا وفات نباد داغ پراپٹی ہم بیت المال تو واپس سے ہوگا دا پیغمبر پراپٹی دا پا میراش کے لئے اولاد تا نو میراش دے دا قانون نو پیغمبر دا پارا قانون ڈیفرنٹ نحن معاشر الانبیاء لا نورس ما ترکنا حسد اکا پیغمبر علیہ السلام پا خیبر کی او باغ لرم سی لرم خیبر او باغ لرم دیر لوی باغ چیغین او پیغمبر علیہ السلام اخپل خراجات او دا مسلم دا ڈیلیگیشنز او دا وفود او سمر سرکاری ملمانے سے برات اللہ طول خراجات پیچھتا نا پورا کھول دا غی باغ دا آمدن نو حضور علیہ السلام سے دنیا نا رحلتو کو نو حضرت ابو بکر طلال حضرت فاطمہ حضرت علی و حضرت عباس نو حضور علیہ السلام وارثان یو اترو یو اترزویو یو لولو دویرال حضرت ابو بکر تا نو میراث مطالبہ یو کرا شیغ باغ دا پیغمبر علیہ السلام نو حضرت ابو بکر وقت دا حدیث ہوئی چی پیغمبر علیہ السلام فرمائی لیو نحن معاشر الانبیاء لا نورسو ما ترکناہ الصدقہ منگا ڈلہ دا انبیاءو زمونگ نسلمونگ وارثان پا میراث شیلے شی وڑے کم شیئے چی زمونگ پاتی شی دا مسلمانوں دا پار صدقہ دا دا سو شیئے دا نو مانا دا چیتا بزی بیت المال پا نو بزدی واپس دا اگر باغ تو باغ فدک سوی ورطا فدک فدک لوی علاقہ وا دا شو لے کہ پورا ارغنداب ہو سو شیئے ارغنداب کوئی بڑی نہیں دیشن اس نشتا پخوا ہوئے ہیں پورا ارغنداب ہو دا غزرانی دائی و مسئلہ دوائی و مسئلہ یو بل شیر چی دام مسلمان مملکت تا ملاوی گی بلا جنگ پریکٹیکلی جنگ پہ ہونشی خوبا سی دا مسلمانانو لشکر سوشے اسکر دا مسلمانانو اسکر چی یو علاقی تا اپروچ ہو کی ناخلق تسلیم شی بغیر جنگ کا سوشی آغیر مسلم بغیر جنگ تسلیم شی نوز داغوی نا چس شی لاس تر آغیر آغیر تا ہوئی فی سوئی ورطا فی فا یا فی نالتا خود چونکی جنگ دا شوئے لہذا آغیر چی دا مجاہدین تصور شتا نا لہذا آغیر نا اس شی مجاہدین تا نمیلاوی جی دلتا خود پینزی سی شی نسلول سی جاتا ملاو شی مجاہدین ہوتا اور فائد کی اس سے زکالتا ہو پریکٹیکل جنگ نہیں شئے داغے مسئلہ سورہ حشر فیدا ہوں کب آیت نمبر وہ ما افا اللہ علی رسولی آغشی چی بطور فیور کردے اللہ تعالیٰ پیغمبر پلتا من آل القرآن دا شہرو دا خلقونا
دا علاقو دا خلقونا دا مختلفو شهرونا فَلِلَّهِ وَلِلْرَسُولِ دَادَ اللَّهُ دَ پِغَمْبَرْ دِي وَلِزِ الْقُرْبَى دَ رِشْتَدَارُ دَ پِغَمْبَرْ وَلِيَتَامَا دَ اَتِمَانُ وَالْمَسَاكِنِ دَ مَسْكِنَانُ وَبْنِ السَّبِيلِ او ماغر بِعَيْنِ هِي اَحْشَا الْفَاظ دِي الْتَرَ پِنزمِ دَ پَارَ ذِكَرْ دِي دَلْتَرَ ٹون لَ پَارَ ذِكَرْ دِي ننی سبق کے ہم دغا الفاظ ذکر دی دغا نیمت دو پینزمی اسے دے پارا دلتا دا ذکر دے تو لکھ پہلے پارا دا بلا مسئلہ شو چی فیسر اب آغا عمل کی گی تو لکھ فیسر لکہ پینزمی دا غنیمت سر چی قوم آوال کی گی پینزمی دا غنیمت اغا دی یتیمان و مسکنان و دا پیغمبر دا رشتدار و دا ابن السبیل و نیسی تقسیمی گی نو بعین عیدت کا مسئلہ با ہاں یہ فیسر کی گی درائمہ مسئلہ چی بیت المال بنیادی طور اسلام کے دا سلور قسم ہے یعنی سلور بنیادی شعبے نہیں نمبر اول زکاة صدقات واجبہ عشر او آغا تجارتی ٹیکس چی دا مسلمانان ناغستیشی آغا تجارتی سیل ٹیکس چی چا ناغستیشی مسلمانان تجار ہونا مسلمانان تجار ہونا مسلمانان چی منگو ہونا انڈیویجوال مراد نبی سوک مراد دی تجار دا مسلمانان تجار ہونا چی کم آغستیشی چاہے سیل ٹیکس ہی چاہے ایکسائز ٹیکس ہی چاہے کسٹم ٹیکس ہی دا اولی کرتا چاہے سیل ٹیکس ہی چاہے ایکسائز ٹیکس ہی کسٹم ٹیکس ہی دا ټول با مصارف د زکات ته ورکول شي کوم ځای کې به ورکول شي چې کوم ځای کې زکات نه ورکول شي کوم ځای به ورکول شي چې زکات کوم ځای لګي هغه سوره توبه کې روان ده نمبر 2 يم د غنیمتونو پنځم او فی او مائنز سشی کانونا او دفینے کان آگئی چی نیچ روی دفینے آگئی چی دفن کری پس درگون زمانہ اوڑان دے پاس اوقات ملاو چی کنا جھول ری کوئی دا دری ذرا کال اڑوان دیده دو ذرا کال اڑوان دیده ایسی ہوئی کتا ہوئی سمون پدا کلی کی چایو شیم اندره پا پینزو پانزوس لکه روپای بانه خرف کن تو رو بانه پینزو پانزوس بانه آغا چاہتی واغستا آغا این اس پا یو لک یو کروڑ دیس در بانه باری دا کار خنده سیف اللہ خان در روزی اومدی در شپی اومدی سلام علیکم نو سیف اللہ خان فرید خان دغه وی چې قاضی صاحب تش خوب نه کوي نور کار کوي ډېر نو د دې مصارف هم مصارف د زکات دي دا به هم چاته ورکولی شي مستحقینو زکات ته ټول نه نه د فینو کې بیا حصه اخېستی پنځمه حصه اخېستی شي د فینو کې هغه کوم بیا اختلاف دی چې یو ته وایي لیکوډ او بل ته وایي سالډ بیا د فقهاو په کې اختلاف دی چې په لیکوډ باندې ځي که په سالډ باندې ځي صحیح نه بیا ډیپند کوي د مختلف امامانو مذهبونه نمبر دریم دریم قسم بیت المال چاہے کہ د غیر مسلمو د ځمکې ټیکس
غیر مسلموں باندې یو ټیکس ویز مکی زګای نه هوش نه شي واستې دای فستون باندې څه شي نشته دای په مکه باندې ټیکس دی یاد غیر مسلمونه کم د حفاظت په اساس باندې ټیکس یې غستې شي ذمہ وي ورته صحیح ورته ذمہ یاد اهل ذمہ غیر مسلمو او په ویزه باندې راتلونکو غیر مسلمو ایکسپورت امپورت والا سواله ایکسپورت امپورت والا تاجران خو چې غیر مسلمي هغوی نه چې کوم ټیکس یې غستې شي دا غیر مسلم ریاستونو گفتس کی اسلامی ریاست تو ورکی سکر ورکی کرا چاہا مرانان لرس پھر قیمتی قیمتی گفتن نو ورکی دا اگر پرسنل نہیں دا اگر شخص تنو ورکی چاہ تو ورکی سیٹ کا او اگر ترک دا جنگ پس منظر کی یو مصالحتو شس شیبان دے چی او تاسو امونتا ان لم سم دور شیرا کی یا با ایر لی دمر شیرا کوئی میں بیا جنگ ختم دے دا ټول شینا دا بدل ریاست په مصالحو کې لګي سکی بلګي د ریاست په مصالحو کې او سرورم کې څنګه بیت المال هغه توي اموال ضایعه سوې ورته اموال ضایعه تفصیل ولیکه لکه بندا مرشو وارث نشته او پراپرٹی پاتشوا وارث نشته پراپرٹی پاتشوا سو دیکھنی سے نمبر 2 یو بندا چا قتل کر ان انٹینشنلی بائی وے اپ مسٹیک قتل خطا چ ہوتا ہوئی داغ بلڈ منی لکه وارث نشته کو وارثان وی خو بلڈ منی چرته دی وارثان تھا کو جو وارثان نشته بلڈ منی بچته دی دا خو نه چې انسان ورسه بل څه څوک وارث نشته شابه پرې ده الا اوس بل مرته نه چیرته به ده سټ ده ګورنمنت یې خپل نو دا کس یا لقطه لقطه معنا یعنی یو شی په لاره ملاو شو په لاره چې شی ملاو شو او مالک ډیره موده پیدا نشه یو بریف کیس ډک پیدا شه پیدا شه د بلینز ډالر اچا کلیم سو کلیم کوي نه نو چرته وځي سټیټ ته پیتر مال دا اموال دا به صرف کیږي دا آغا چاپ دا قرضو ادائے گئے کی چه غبان قرضوا او مرشو او پراپرٹی پر رسو پاتے ندا سڑے مرشو قرضو دا پی او پراپرٹی ندا قرضوا چرتا نادا کی دا بیت المال در اے پورشن دا اولی نمبر 2 سڑی نا بائی وے آپ مسٹیک قتلو شو گاڑی بانے سو کو سڑے مرشو اس بلڈ منی کو لازم بچے ادا کی اشتہ نہ ورسا نہیں ڈپارٹمنٹ تھا نہیں انشورنس تھا نہیں سچ تھا نہ تو بلڈ منی بچت نہ اور کی گی ردی پورشن بیت المال نہ سخا سسٹم لے جامع سسٹم لے گا نا وَعَلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ ايو بل شيء ام دي ترى انا قبولي كر دام پا كيولي كر چه سڑے مرشي او وارث نو ميراث بيزي بيت المال نصيف وَعَلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ پوشي آغا شيء چه تاسو آسر کرده بطور غنیمت من شَيْءٍ سشي چه وي لگوي اکدير وي لگوي نو بطور غنیمت که لکشی حاصل شو یعنی مثلا آرمی دیره ده آرمی سره آرمی دیره ده غنیمت دوم را دیر نده نا تا نیچه حکمران ہوئی چند دا دور شیر نده تقسیم دا رضا کرده اصم نا اللہ صلی اللہ دیو جی لفظ کی خود من شیر چه قانون جنرلی اپلائی کی یہ لگتا ہوں اڈیرتا ہوں
پا کاغذ با تقسیم کیا خوکے با اگر چی فیزیکل تقسیم داغی ممکن نرے نو پا کاغذ تقسیم کا بیا اگوی نووا ہے تاسی یو بلتے ور بخیر بخیر کا زنگا سجلو کو وَعَلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَإِنَّ لِلَّهِ تَأْكِيلَ اللَّهِ دَارَ خُمُسُ پِنجَمَ دَدَ نو اللہ ناخلی پکیسا دا اللہ ذکر دا برکت تہ پارے اللہ ذکر سره پارے برکت تہ پارنا ور نہیں سی پنج دی یعنی نو بے غنیمت پنج دے تقسیم شی سلور سی مجاہدین واخلی یوی سبا تے بیت المال تراشی بیت المال والے سو پنج دے تقسیم کی سو دے پنج دے وللرسول پیغمبرتا ولذل قربا رشتہ دار پیغمبرتا سیدانو تا وليتاما يتيمانو تا والمساكين مسكينانو تا وابن السبيل مسافرانو تا نوز بلا مسئلہ درما چه سیدانو تا حصہ دا غنیمت ورکی جی لردی استحقاق کو نزلتا اس دا فقہا او دو مذہب دی یو در امامانو یو در امام ابو حنیفہ در امامان وی چی چونکہ موجودہ دور کی سیدان تسو غنیمت نور کی نہ در غنیمتنو آگا تصور شتا نی پر شرعی انداز بائی تقسیم شتا لہذا آگئی که غریبانو زکاة غستر والا جائز دی که غریبانو زکاة غستر والا جائز دی کما زمانہ کی چی دائی سور تر غنیمت نہ ملاوی دے زکاة غستر والا ناجائزو اگوی تا زکاة ورکول ناجائزو دائی ورکول امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی چی پیغمبر پخپلو اہل بیتو باندی زکاة دے وجہ نو حرام کرے چی دیت دا شیور کے در بلکہ حضور علیہ السلام دا غی علت ذکر کرے دے چی دا دا خلق و دا مال خیر دے زکاة مانا پیوریفیکیشن یعنی چی کل امون زکاة ادا کو 2.5% نو دا 97.5 شیدن دا سپاشی زکاة 2.5 دا غی خیر دے لگا سرے جامو وینزی اور ڈرین کی نو خیر دے وہ بری گی نو دا غی 2.5 دا خیر دے چی بار ہوا تا گن دے تو پیغمبر علیہ السلام ہوئے زمان اہل بیت اگر دا خلق و دا مال گن نہ خوری اگر دا خلق و دا مال گن تا سوائے وردہ خیرے فلت چاہ دا خلق و دا مال خیرے نہ خوری امام صلی اللہ علیہ فرمائی چی خیرے خدا آگا زمانہ کے وہ اوسم دے اس پر فلسہ ہوا درشوی نہ دے اوسم زکاة سچے دے خیرے دے دا مال پیوریفیکیشن اور سر دا مال کیجی دا مال پیوریفیکیشن کیجی اسی کمشیر اتصائی زکاة سچے اگن دے خبرہ دیکھ رہا لے مردی وجن امام صلی اللہ علیہ فرمائی کہ اس دا غنیمت دا تقسیم دا تصور شتاؤ کنشتا خود سادات دا پارا اس ہم زکاة غسطن ناجائز دی امام صلی اللہ علیہ فرمائی کہ باید کی مسلمانان کا سادات غریبان نو باید کی مسلمانان دا غوی ذمہ داری پر خپل سر واخلی او غوی تا گفت کئی سکے وردہ گفت توفتن شیر شاہ لرشی آغا سے دا اللہ انہیں گفت میرا ہو رہا دے یہ دو ذرہ ڈالر دے نا نا خود خر کلیم کہ اس کا منتے پتہ بھی نہیں دا بلکہ دا منتے پتہ کہ لطیف مشہور ہے اگر دا مشہور ہے دا اہل بیت خوش تاریخ گوڑے دا پیغمبر علیہ السلام دا اولاد دا دولش امامان دی غٹ غٹ پکی امام موسیٰ تقی امام نقی امام موسیٰ کاظم امام زین العابدین امام جعفر امام باقر دا ٹول ائمہ ہاں دا ٹول دا اہل بیت امامان دی کن یعنی یکی بات دیگرے دی دا ٹول شہیدان شوی دی پجن کے دا ٹول شوی دی شہیدان او جواد ہے نا بس فیملی فیملی سر شہیدان شوی دی زکر دی ناروا و تروا ویلنا او چنی ویلنا حکمران و بس شہید کرن سیدی کہا دا پیغمبر وینا و پیغمبر وین جرت کمپرومائز کو دا پیغمبر وینا و غیرت من وینا یا کمپرومائز کئی ہاں غیبی دان ہروا دی نجد ناروان حکمران بھی اب بیتا سبوری جدا پیغمبر اولاد دے کرے چا اولاد دے اگر سر خوبی جب دسی چوکائے اگر سر اولاد چوکائے فکر یہ چوکائے دے پارام سو کوئی لی چوکائے دے پارا خلقو بانے وہ ورے صحیح نظر منگا شیخ سے بوی یہ پتہ شیخ سے انداز بدا سے وی دا اہل بیت و تاریخ خوچے گورے انو زیاد تر خودوی کی شہیدان شوی دی او پا نوجوانائی کی شہیدان شوی دی او کوئی بھی عام سادات پا ٹول دنیا کی خوار دینو پتہ نہیں تا چی دا دمرا سیدان چرتا نرانا
نو استاد کو پتہ نہیں کر دے افغانستان کس طرح کرا زمون پدے وطن کے خدا سی کہ سو چرتن راغلی سو دے چرتن راغلی بھی سو کی پی یعنی پدے علاقہ کی گرینڈا ہل کی ائی وے موسی دانی او کنا یعنی چ سو کی پی نہیں نا نہیں دل تے خاندان دا نسشت دا نسشت نو اگر احترام دے پختنوں کو وطن کے خدا نہ ملاوی چ خاندانی تھڑی تک ملاوی صحیح ہے خبر دیں کہ نا یعنی مثلا نو دا دا پپرزے ناستے نو پپرزے خوبالتے ہو لوی خاندانی کر رہے ہم کزن دے اور طالبان ہم کزن ہوں دا خود عجیب شے دے صحیح نو دا خلق پتی احکرام اور حیث طالبان ہم پلو آن دے دا ترکے ہم پلو اور سے کردہ ہم پل دے صحیح شاکر لوی لوی قبیلے لڑی صحیح نو پتی حوالا بانے خلق ورسر آئینا مراکی ہم کئی خلق ورسر جرگی ہم کئی خلق ورسر رسو اسے اسرے چی راغل دے دردرو بچو سرا سو کشتنا اس آغا تو خواہ عزت نمی لڑی پالا آغا لہذا آغا سووی دے مسلمان اویز سیدن خلق ورسر آغا سے سلام آغا سے بلتا کی نہیں صحیح آغا سے بلتا دعا ہو گئی صحیح بلکہ زمون پا پاکستان کے سبزہ رخیل پر زمون پاکستان کی بیوی قریشی خاندان قریشان ٹو چیز ایش خاندان نشتا آو دا صحیح دا نہ بس راستی کی خواست زمان سر پا عقیدت بانے اولا گئی چیز لکھا دا ابو بکر صدیق سر محبت تے صحیح یعنی اس طرح پانا عقیدت بانے اگر دا نکلن کئی زد آغا اولاد ہے اگر دا یعنی مثلا عقیدتان رکھئی صحیح صح یعنی مثلا اس دا فرید خان ماسرا بغیر عقیدت تے چید دا زمان شیخ تے زمان استاد دے زیران سر ہوئی تے فضلی فرید خان فضلی علیہ سے فضلی ندے بوئی چی قاضی فضل اللہ زمان استاد دے وجہ زیران تا فضلی اگر عقیدت مسئلہ رہا اگر دا نا چی گندہ کلیم کئی خدا پودے ہوئے منگو قریش ہو صحیح صح زمان شیخ سے رجائے من قریشی ہوئی تر ابو جانا اولاد صحیح بلکہ بڑا حکمائے والا دفاع کرل سے یو کسرے من کو پریشان فلان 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 نبیا بل مرگری تھا ہوئے میں زمین پہ خور کے دا قصابان ندی قصابان قصاب کہاں دا دا وہاں شکے یو وہاں شکر سے کہاں نا دا قصابان دزیو تنظیم دے دزیو تنظیم دا تنظیم نمی دے انجمن اتحاد قریش صحیح ذکر دا قرش لفظ سے دیکھا نا دا کٹکولو تا ہوئی قرش مانا سا کٹکولو نا چونکہ دیکھ روح وقت کٹ گئی نا پتی اوالا لانتا قرآن دا قصاو دے بطور غنیمت من سے انس شیچی ہوں بھی فان للہ ان تاکہ سرد اللہ دے پار دے خمسو پنجم دے دے اور پیغمبر دے پارا والے ذل قربا رشتہ دار دے پارا والے یتاما یتیمان دے پارا مسکینان دے پارا وابن السبیل او مسافران دے پارا ان کنتم آمنتم باللہ کتاس ایمان ساتھ لے اللہ بالے وما پا آغا امداد انزلنا چے مونا دلکڑ والا غبدنا پا بندق پل بانے یوم الفرقان دا فیصلے پا رز بانے دا یوم الفرقان دا فیصلے رز دا بدر رز تو وی دا ستا وی چکا دا دون بنے غٹ جنگو دا اسلام و دا کفر نو دا دا فیصلے رز بانے دا ستا شیوہ یو مل تقل جمغان پاغ و رزبانے چی مخ پا مخ شوال جمغان اگر دواز کران دو لش کری دو جیش سوی برتا جیش واللہ علا کل شیل قدیر اللہ تعالی پار سیز بان قدرت لرون کے دے اذ انتم بالغدوت الدنیا یا کئی آغا چی ویتاسو بالغدوت الدنیا پا قریبی کنار بان مدینی منوریتا زکر دیکھو گو دا دا مدینی مرولی دا سا لشکر راقی اے دلتا دیرش دا دا مکی موزمین راقی دلتا دیرش نو دی مدینی والا مدینی تمیز دیو دا دا مدینی لگیو
بالعدوت الدنيا پا قریب کنار مدینه تاوهم بالعدوت القصوى او غیو پا غدر کنار د مدینه ناور رگ و اسفل ملکم ابی قو گورا او سرکم قافلہ چی راتلا سراتلا قافلہ او قافلہ ما تاستویل سور وشانو پکی یاد دی سلور سوا سلور سوا وشان full of grain and silah and arms and every type of stuff صحیح نابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آغا وقت قاتلی مشروع او جرنیلو ناغا دا مدینی منورینا بہر روڑ بدل کفریوے بدل دا صحیح دا خطری دا وجی فریوے بدل اکرا نلالو بیش دا چرت لالو بیش دا سمندر طرف تلال ادا سے جدب آنے لگا دا صحیح ندی وجی اللہ تعالیٰ ورکبو اسفل منکم قاتل آغا تلان دی روانا و بیش بانے قافلہ سو یعنی پڑی مین روڈ نو روانا دو بو پغار روانا ورکبو اسفل منکم قافلہ حال تلان دی روانا دا وقت تجارت بہن دیر غرغر تجارت صحیح حضرت عثمان رضی اللہ عنہ تجارت متعلق دا مشہور دا چیو زمانہ دا سو حضرت عثمان تجارت دمر غٹو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ تجارت دمر غٹو چی دا قافلی نم بنے اوش بے مدینی تراسی دلو او آخرنے اوش بلا ترو سر شام نو راو تی صحیح عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ دغسو چکل وفات سو نقد پیسے پراپرٹی کو پریدا ہے تو دنیا کی جائدہ دنا ہو پلازے پرے ہوئے نہ نقد دینارو نا سو شدے وی سلو شدے سو وی اولادو نے امو اس شدے کا یو وی او کا سلور وی نو دیتا ملاوی گی سو اتما سو اتما ملاوی گی اگا اتما نو کدا یوی نو ٹول اتما والی اکا دوی نو اگا اتما نیمکی او کدا دریوی نو اگا اتما درے میسی کی او کا سلور وی نو سلور نارت عبد الرحمن ابن عوض سلور بی بیانی وی نو اتما سلور زائر تقسیم شو نو یوی سا سوی مشو دو دیر شما شو تو دینارون سو رہن شو دو دیر شما پا دو دیر شما ایسا کی یوی یوی خد تا دو او یا زر دینار ملو شو یوی شریتا صرف نقل پیسی سو رہا دو او یا زر گولڈن دینارون دا یوی شریتا ملو شو دا دا پراپٹ دا نقل پیسو سو رہن شو دو دیر شما ایسا ان کنتم آمنتم باللہ کتاسو ایمان ساتے اللہ تعالیٰ بانے وما انزلنا تو بیا رضی سخام دا سی عجیب ہوا سخائے دا سی عجیب ہو چی ہوا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ خسے وسائل دا ورتوی جی ماتا ہنی پکار دا سا پکار دا عسل را تا پکار دی یو کلو یا دو کلو ناغ ورتوی جی بچے اس کو فلال موجود ملی قافلہ را نوانا دا I think now they will be very much close to مدینہ نو کتل گویټو کې اسبا هغه ما ته اوس په کار دي شزه بیمار ده هر د اسمار ویل تر اوسه راوته وی روان چې قافلې مخې ته لاړ شو اګه عاصم را روان دي نو چې قافلې مخې ته لاړ شو ته کوم ځای بس قافلې مې راوښل ته درته ده نو چې دلته ورغه نو قافله را روانه و نو د قافلې کاروان مشر ته وي وی دلا اصل په کار دي نو وی چې اصل دا خو په دغه کې دي په بار کې دي همدارون بني وش باندې دا اصل دي دا د اصل او بار دي نو خوې درته څنګه ورکم نو خو لوش اشترا سره نسشتا وین دا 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 ټول بار وته ورکا ځکه ولې ډېر فوري ضرورت دی نا وسلی ورته یې ځکه ټول بار زوړې چرته شم په سر باندې خو دا بار نشه وړي نا د اوس نار دې وتا نه مال کاروان مشر ته وي دا اوس ورته ورکا دا اوس د دشه دا بار نه ځکه دا فوري ضرورت دی صحیح نا هغه ورته وي دا 200 اوشان چې وی دا هغه قائد دی دا دو سو شان دا دا اغوی قائد دے کہ دے پرانیزم دا دو سو شان قدم نہ آدی صحیح حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ تو اترا کھدا پڑے ناغر رسائی تیو آغاز دا اگر تیو آخل بشت دا ٹرو رسس تاشو نمون بلا قافل آر روحنا دا شیر شاوی کاش دا زرے شیر شاہ ڈیر ٹیکٹک پر ذکر دے ہوئے دبا در شاہ پر ٹکر خاصت تیو دبا در تیو عثمان غریب خیر پر گیر پر ہو کسو کے پر کلا خانا آگا بے بخ پر خیگڑا تو مانا کرو ٹھولنگ بائن ہوئے
اذا انتم بالقدوت الدنيا آغا وقت ویتاسو بالقدوت الدنيا پاغنز دے کنار مدینے دا وم بالقدوت القصوى ادویو پالر کنار دا مدینے نا والرقب اسفل منکم او قافل ولا درتاسنا ولو تواغدتم اکتاسو جنکو پا باہمی معاہدہ بانے یعنی کپ پلیننگ میں جنکو دا خو سڑنلی اللہ تعالیٰ بس تاسو پشکے چور سے یہ جنگتا کلا سڈنلی یو دا سے نامناسب واقع ہوشی ریزلٹ پہ اعتبار بارے ڈے رکھائی ریزلٹ پہ اعتبار بارے ڈے رکھائی صحیح منتب مشورہ دے ہر اگر کار خرچ نتیجے خی صحیح شو وہی ہر اگر کار خدے کی نتیجے خی بلکہ فارسی کی ہو مصرا دا وے خدا شر برنگے زد کہ خیر ما درا باش خدا دی وے دا سے شر پیدا کی کہ نتیجے دے مند بارے خیر ہوئی خدا شر برنگیزد کہ خیر ما بنا باشر ولو تواغدتم اکتاسو باہم مواغد کولے لختلفتم یقیناً اختلاف مکرے یوبل سرافل میخاد پزائد جنگ کے اپ وقت جنگ کے ممکن دے چھے نپے متفق شی ہوئے تا صبح پلانی دے جنگ کا وغیر بوئی نپلانی دے کن تا صبح اوکے ٹھیک دے زائے برابر شو کلے کو کم میاش کے کو کم تاریخی کو سٹائے میں شروع کو اللہ تعالیٰ دا ڈیر لوئی مصیبت دا ٹیبل ٹاک با شروع چی جنگ با کلے شروع کو کم تاریخ بھائی نا منگا خوار رو کوزگار نہیں گوڑتا زمون کارو نہیں افغانستان تا وزو بیا ہوا پس رہا دو میں سے بس صحیح نو بیا باغیر تا دو میں سے پس رہا دیم با علمان سے دلیو ان اللہ تعالیٰ ہوئی فتقا سے خدا جنگ کلاو نہیں کیتا ولكن ليقضي الله لكن الله تعالى داخل کی تاسو پر جنگ کے ليقضي الله دے پار چ فیصلو کی اللہ تعالی امرن دا کار کان مفعولن چ اکرے شو پغلم دا اللہ کی نسکارو ليهلك من هلك عن بينة چ علاش آسو چ علاش و دے عن بينة پس دا بیان واضح نا پس دا کلیر اسنا چ اس کلیر شوی دی ویحیا من حیا اجوندے پادشیا سوچ جوندے شوی دے عن بینتن یعنی ثابت قدم پادشی پا بصیرت مانے پسوانے پا بصیرت مانے وَإِنَّ اللَّهَ لَسَمِيعٌ عَلِيمٌ اَتَا كِسَا اللَّهَ تَعْلَىٰ وَرِيدٌ كِي وَعَالِمْ دے اِجُّرِي قَوْمُ اللَّهُ یا کہا چِ خودتا تدویلر اللہ تعالیٰ فی منامِ کا پخوفتا کہ او پیغمبرا قلیلا دیر لگ پیغمبر علیہ السلام یہ خوب کا تا صحابو تیتلا ورکلا کہ ڈونٹ وری اس لیے یہ خبر ہے جماعت بیگا خوب کا تلے دے دیر معمولی غلو گروپ زمون مقابلہ کے دے جو سو کسان دی زمون مقابلہ کے دیر معمولی غلو گروپ دے صحیح اللہ تعالیٰ وہی دا خوب کی متا لگ دے وجہ خول جس تمل گری انکرے شی تمل گری سے جی کہ انکرے شی اکر دا وے چھ وہی ال تن خزر کا سان روان دی ٹول سر زبردست اسلحہ دا بی 52 دے ور سرا بمبار دی ور سرا دادی ور سرا من سرا تشی توری نہ نہ سان ہن امرو دا خود کشی دے اِذْ يُرِيكَهُمُ اللَّهُ فِي مَنَامِكَ آيات کا آغا کہ خود تا تدویل را اللہ تعالیٰ پا خوستا کے قلیلن لگ ولو اراکم کہ خود رے تا تدویل کسیرن دے لفشلتم نو تاسو با بزدل شوئے وئی لفشلتم تاسو با کمزوری با مخکارا کرے وئی وَلَتَنَازَعْتُمْ أَتَاسُ بَا جَگْرَاو اختلاف کرے ہو بل صرف الامر پا معاملت قتال کے ولیکن اللہ سلم لیکن اللہ تعالیٰ تاسو محفوظ گئے دسنا دبوز دلائنا رکم زورائنا انہو علیم بذات صدور تاکی سنا اللہ تعالیٰ غالم دے بذات صدور پر آزن دو سنو والے و از یوری کمو و یاد کاغا چی خود تاصل دویتا اللہ تعالیٰ از تقیتوں کل چی مخ پا مخ شوئی پیغمبر تخو اللہ تعالیٰ ہوئی چی تا تخو میں پخوب کی یوزل دی لخ کارک رد او بیا چی کل میدان تلا رہی نون تول صحاب ادا خوئی لگ خلق دے سلی شل دیش خلق تھی نظر کے اور تو خدا الگ کا رکھ رہا اور بےعینی دگا معاملہ اللہ تعالیٰ کافران سرا مکڑا کافران سرے وہ مکڑا داخل شل دیر کے ساتھ محمد رسول اللہ علیہ وسلم اس چیز کہ بس زر زر کٹ کچھ اخلاص ہو چلو بس اللہ تعالیٰ وہی داسے نو پیو بل اوروا چھوڑے حضرت شیخ صاحب رحمہ اللہ وکرہ کر لطیفہ وے اگوی دی معنی دارا چھے اللہ تعالیٰ ہم کرے کر ورہ چول کئی بھی خیر دفارا وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ
آیات کا آغا چھ خودو تاسو لدویتا اللہ تعالی زلتقیتم چھ کلمخ پا مخشوئی فی آئینکم پستر گستاسو کے قدیرن لگ چھ خود تاسو تا دویلر اللہ تعالی چھ کلم ملاقشوئی پستر گستاسو کے قلیلن لگ ویقللکم اکم ہو لئی تاسو فی آئینکم پا نظر دوی کے قلیلن لگ یعنی اللہ تعالی دوی تاس تلخ کارک رد او تاسو دویتا لیقضی اللہ دے دپارا چھ پیسلہ کی اللہ تعالی غمعامل کانا مفعولا چھ اگر خدای پنیزمان کریشوی دا it should be done عارف نہیں بھی وَإِلَاللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ اخاص اللہ تعالی تاوا پس خولشی معاملات ٹول نو انسان مکلف تے پا پلیننگ بانے پا نتیجہ بانے نا انسان مکلف تے پسو پا پلاننگ او پا حرکت بانے پا نتیجہ بانے نا دیو جو ویو ایلاللہ ترجع الامور معاملات تو خدای تسپار رہے شید نتیجہ پہ جبا نا دا عمل پہ اعتبار نا سیکن یہ خدای دے مالا دا ڈیوٹی ہوں گی خدای ڈیوٹی رہا خدای رازی کریوٹی رہا رازی اس دا سفلا خان کم جاب چیدے ہاں کدے ویش دما پا خدای بانے اعتماد دے دبا سبا کرو رضو چیم خدای دے دما پا دفتر ترشی خدای جاب کے نا جاب بتکے ہمت بتکے نتیجہ پہ خدای تسپارے نتیجہ خیر بتکے سفرا خان پلاننگ بتکے نتیجہ بچا تو سپارے اللہ تا ہاں از بندہ حرکت واس خداون برکت فارسی کی از بندہ حرکت واس خداون برکت یا ایوہ الذین آمنو دا شپگم نمبر قیدہ دا دا جنگ دا پارا دا سورہ الانفال کے اللہ تعالیٰ قیدے خیدہ قیدہ نمبر رول نمبر سکس تاسو مسکڑی دی انسان احمد ٹوئے لکھ لی یا ایوہ الذین آمنو او ایمان والو اذا لقیتم چکل تاسو مغپ مغشی فیتن تو یو عسکر سرا دا لشکر او دا آرمی سرا فسبتو نو ٹیم پانی شئی سو گئی استقامت کارا کئی سکئی بزدلی مخ کارا کئی کمزوری مخ کارا کئی بس سر در آگلے بیا تیخ تنشتی بکے ہاں اسے کل میدان تلاڑے بس سر در آگلے اس کے لگیا کر دیگے فمخ کے زور کوا سکوا فمخ کے زور کوا اس کے پروس تو تختے خوار سلو اس کے کہ پروس تو تختے خوار سلو او بعد اوقات داتی چیر سری قوت دور نہیں کچھ دے ہمت ہوگی ناغا اغوڑان دینی خلق چیر دے بے قوت کے آگلی اگر وہی دے خنن مرک تکار ہوئے لے صحیح شدودہ خلی ونی دے روح خنن دے صحیح ناغی نیکس ٹائم بیا دیر سوچ کے چھو واقعی دے سرا سر جنگ گول پکار دی گنا نا نا بعد اوقات یعنی تبا بظاہر بھئی یو یا بدوئی یا بلسی صحیح کچھ جورت سر میدان کا روزے اگر مخامخ دو سو خلق کی اولاد دے گوی دے خو مرک تکار ہوئے لے دے خو سپے لے مو خو دے دے پر رائے چیر دے بو ویر دے بو تختی اگر تیخ جوانا نہیں اس پر امخ کی گئی صحیح اور دا جنگو نے گٹھلے ہم پتہ تری پیشی موسیٰ اللہ تعالیٰ وی کچھ کلا مخامخ شوئے ہاں لاشی تری نہیں جنگ شروع کرنا دے پلیننگ کوئی سکوئی پلیننگ کوئی سوچ پہ ہم کوئی چھے پلل پکار دیا کنی دی پکار سنگا بے ایوائیڈ کو سنگا بے ایوائیڈ دیو جنہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھے لا تتمنو لقاء العدو لا تسأل الله لقاء العدو کلام خدا یا دام غوڑا چھے خدا یا مابان دی جنگ یا موقرا وڑا دی چھے ہاتھ چھے خپل جورت و بہدری پہ خیارا کمتا عمل علیہ السلام ویدا سر آقل مندہ خبر جنگ راوالی جنگ خدا را غوثل دا سر خیر خبر حضور اسلام وی لا تتمنوا لقاء العدو کلا دا وش او دا ارزو مکو چھے خدا یا دیرا سر دشمنی و ظلمی لاؤ کنو پتا وی لگی گیا وسأل الله العافية اللہ نا غوارا خدا یا منگا محفوظ ساتے خدا نا غوارا سا خدا منگا محفوظ ساتے ولیکن اذا لقیتم خو پیغمبر علیہ السلام وی کلا موقع رالا و مبھوک شوی فسبتونو بس بیا تختا وہاں بیا نو ٹنگ شانو بیا سشا بیا ٹنگ شانو چھے نتیجے ایسے یا ایوہ الذین آمنوا اذا لقیتم فئتا چکل مخت مخشی دیو اسکر و لشکر سرا فضبطو نو ٹنگ شئی منگو تا ٹنگی دل وحی تاس سوائے ٹنگی دل کلکی دل وذکر اللہ کثیرا آیات وی اللہ تعالی دیر اللہ اکبر بس قدم پا قدم سوائے اللہ اکبر دا اللہ اکبر کلمہ چی دا دشمن زرکی زبردست حیبت روئی زبردست حیبت روئی دیو جنہ علامہ بے راجیبہ خبرہ کرے گا سیف اللہ خانہ کہ الفاظ و مغانی میں تفاوت نہیں لیکن
الفاظ و مغانی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی اذان اور مجاہد کی اذان اور کہ پر لفظ کے اپمانہ کی اس فرق نشتا اللہ اکبر چاہتا ہے کہ من جماعت کے دوم اللہ اکبر دے اور مجاہد جی پر میدان کے ہوئے اغام اللہ اکبر دے اغام پر لفظ اپمانہ کی فرق نشتا خیو دا ملا اللہ اکبر دے پر جماعت کے اور یہ تو مجاہد اللہ اکبر دے میدان کے دی اللہ اکبر سر سو مجھ دن راضی آغا اللہ اکبر سر دا کفر ایوان کے زلزلہ راضی آغا اللہ اکبر سر سر راضی دا کفر ایوان کے زلزلہ نا دا کفر ایوان کے زلزلہ راضی اور دا مشاہدے خبر دا عموماً دا جنگون بعد چی دے غیر مسلم سر تا انٹرویو کردے دا اور ان عموماً دا خبر کئی چی دوی دا چگہ کی اللہ اکبر دا یو قیامت راولی دا سکے صحیح دے کمیس شیر صاحب تاسو ته میدان تللی که نه؟ تلی ته میدان تللی که نه؟ چنکو راسته ښکاره وذکر الآیات اللہ تعالیٰ کثیراً دیر لعلکم تفلحون دید پارا چھ کامیاب شئی واطیع اللہ و رسول نو اللہ اکبر صرف اللہ اکبر اور رضی سر یو میسیج ورکولی چھ زمونگ دا جنگ در ذاتی خواہشات رو پارا ندے در اللہ دا عظمت تا پارا دے سر پارا دے دا اللہ دا عظمت تا پارے نمبر ایک نمبر دو مونگ چی دے میدان کیو نمونگ پا خپل قوت بروسا نکو پس بانے بروسا کو بس دا دوست دونے چی اوزائشی راندنے مقصد سے راندنے اور اس طرح عقیدہ شوا راندنے مقصد سے اور اس طرح عقیدہ شوا یعنی اللہ اکبر خدای دیر لوئی دے خدای دیر لوئی دے مانا ہے دارا چھے زمان کا سر ذاتی خواہش نشتا دا طول خبر چھے کسر پارا کر دا اللہ دلوئی آئی دا پارا صحیح او اللہ اکبر اللہ دیر لوئی دے زمان کا اس قوت نشتا دا من چھے دی میدان کی رچا پایتے مادی بس دا دو شہیلی چھے ہوزائش واطیع اللہ اطاعت کوئی دا اللہ و دا رسول دا اللہ ولا تنازعو جگر مکوئی ارگومنٹس مکوئی پا میدان جنگ کی ارگومنٹس کول دا شرعن ناروا دی پا جائز ہے کتا پا جائز ہے ہم ارگومنٹس کول ناروا دی ذکر دا ارگومنٹس نتیجے سے اختلاف دا ارگومنٹس نتیجے سے اختلاف اور دا اختلاف نتیجے سے مشتو گریبان کی دیا نو تب اصل تو دشمن سر جنگی کہ اخبر ہے مشتو گریبان کی گئی خبر دیں دیو جنا شریعت اسلامی حکم دے چھ پا میدان جہاد کے مسلمان کا ارتکاب دو گناہ اوچ لکا غلا اوچ سو کی نالتا تلاس نکٹ کی جی آلتا قانون سسپینڈ دے آلتا قانون سی سسپینڈ دی کہ مسلمان شراب اس کل آلتا پہ باندے حد نجاری کی جی قانون سسپینڈ دے قانون لکا ممکن دا چھ تو اغلا سزاور کے او اغلا غیرت واقعی دشمن سرم علاوشی یا جاسوسی شروع کی غلط پار نو تا خیر دیرو گا کہ شر دے دیرو گا اگر تو خستار ازونا معلوم دے خستار صف مجاہد دے صحیح اسی او گناہ کرے سفرشتہ کو نہ دا نو اللہ تعالیٰ بس قانون سسپینڈ کا قانون سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو محجن صحابی نم دیسا ابو محجن سقفی اگر شراب سکر میدان کی صحیح نظام بے دعا کونم میں نے بعد اوقات دی جنگ بے پاروں سڑے گئی جلک صحیح نو اگر اوالی حسو گوٹا شاید وہ سر اگلی یا سر خب عرب کو ڈیم جاندار خلق ہوگا نا نو بس اگر جوڑا ویس کرنا چی ویس کرنا سادی ابن ابی وقاص تا پیش پیش کسان اولی تیسی تا خود شیس کرلے نا سادی ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر حد کو بجاری نہیں کرتا کہ دا قطع ہوا چی حد کو بجاری کوم نو دا خوب خو اگر پل مائنڈ اپلائی گا چی نو گناہ کبیرے کرے دن دغا سے پری خود رو خویم جرم اکا منک میدان جہاد کیو دغا سے گناہ کبیرے کرے دا خلوی جرم دن صحیح لہذا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ حکم کو یہ دیو ترائی بھی پلر سرا سو کہ دے با جنگ نکے دے دے پلر سرا ترائی او اب سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ اپ خپل اپ مالی دل دغره پاسا کلا فورٹریس تاس کلا وای ور کلا او فورٹریس نا او فورٹریس ا دغره پاسا نا ایک سعد بن وقاص رضی اللہ تعالی عنہ تبی نیولو جمال له خود تبی نیولو غریب پدا یعنی دغره پر سر باندې پدا دا فورٹریس ورس جوړ شوی دی خو نه دا وخت میدان نو هغه د غره په سر باندې اول تنه کمان کو په پروت په بستر باندې پروت دی صحیح اول تنه کمان کوي او وایس چې دی ورته وایس چیف اف آرمی صاحب سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ نو کمان پریکټیکلی هغه کو هدایت به د سعد بن ابی وقاص رضی الله تعالی عنہ نه وخت صحیح او لاندې
حضرت صاحب میں وقا سے کمزور داغین لام دے دغه ور کوټه باندې بلڈنگ وو دغه بلڈنگ کې یو پلر واغه پلر سره ابو محجن دې تړل شي صحیح حضرت صاحب دې ابو وقا رضی اللہ تعالی عنہ خدا هغه چرته داسې تیرې ده ابو محجن ورته خورې ها ویژه د خپل جرم اعتراف کوم ما جرم کړل شراب مې سکري ګناه کبیره ده صحیح او امیر کې ما سره سکري یا ټیک کړی بلکې د دین نه زیات پسته کې چې لوی سزا راکړي صحیح وے زما کو بالکل زرا روزی ارے وتے وری زرا روزی ویدا تو مارونا میدان کے لگیا دی قیامت روان دے دغه مخمق ما تخکار دغه جنگ روان دے زی او خجن جالے سڑے یم یو خجر نیلن زما لا سختی تڑل دی وس میں نکی چھ نور منڈ کلا زما ہڈ پھل کی سمے کی وے زما میں زما پھل کی چھ داس نو تے ما تری احسان نشو کول زی وعدہ کوم د خدای پن د خدای پ گواہی بانے تا سرا چھ کتے مال بھی یو تورے او دیو اس انتظام کی دیو توری او دیو اس انتظامو کی او د صرف جنگ کی شامل سمجه څنګه جنگ ختم شي بیا راځم او بیا هم به پلو فرزان کړم صحیح هغه ورته نو جنټلمن پرامیس کی بالکل نو هغه ورته صاحب نبی وقاص رضی الله تعالی عنہ اسور کړه غنو د بلقا ډیر مشهور اسو ځکه دا و چی چیف اف دی آرمی سٹاف د لوی درستیز اسو نو لوی درستیز اسو بلقا صحیح نو هغه ورته بلقا راوست او د صاحب نبی وقاص توره ولې اول پیدا واخله شابه کوئی گورا چی جنگ سنگ ختم شی اسے نہ گورے امیر سے بیٹے سخت سڑے دے صحیح نہ تو خوبا دغت اخلاص شوے ما بانے با کور روان کے ما بانے بسو کی ذکا امیر سے غصہ سڑے خوما تو اسے ستم ازاد رکھ دینا تا خیانت کرے دے صحیح نہ دا میدان خو سال میں وقات رضی اللہ تعالیٰ کہتا اس میدان کے ساتھ میں وقات رضی اللہ تعالیٰ بودھ لگا سر اوچت شو دا سے گورے آگا وان ایٹھین بانے نو اخفل خزت وی چی خزی ارتے ہاں وی حالا قس چی پا گرنہ کی مند وی او کمان دا سر دشمن صف کی ورد نوزی دا خود بلقانا بغیر بل نشی کے دے زکا دا ٹرین ہما صرف بلقا تا ور گرے دے دا بلقانا بغیر بل اس دا سر نشی کے دے او وی کم سڑے چی دا پورا چلے بے دام دا جنرل ابو محجن نا علاوہ بل جرنیل نشی کے دے زکا دا دیر خفائی کر دے خواہ کو اعلان دے پلر سر تڑا لے چې دا څوک دی د بلقا په شان اسبانې سور دی ابو محجن په شان جنگ کوي نو اخذې نه بس صبر نشه هغې وی نو مسله دغسې وه زه وی داسې خواره تېرېدم کچن ته تلم نو ویده ما ته داسې وی دی بالکل ژړلې او ویسه چل پکې ده مړېده نو ما د مرګ نه د بچاو دپاره دا خیانت کړی تا نه د پوښتنې نه بغیر دغه د چل مې کړی صحیح سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ نہ وہ مراد ہے خدا نے فرمایا سو عمر لو جرات کی اگلا سزا اور کولم بخلا پلی جرم نے صحیح شو یا ای واتع اللہ طاقت کوئی دا اللہ و دا رسول دا اللہ ولا تنازعو یو بل سر آرگومنٹ پا کوئی فتفشرو کنی بزدل بشی و تذهب ریحکم ادب دب مو ختم شی تاسم دب دب آئے رعب رعب وَاصْبِرُوا الصبر كوي ان الله مع الصابرين تاكي سر الله تعالى مرگر صابرانو دي ولا تكونوا كالذين مكي گئے پشان دا کسانو خرجو من ديارهم چاوي راو تي دو کورنو قلنا بطران بتکبر باندي اهل مكه شراوتل سنگ راوتل بتکبر باندي وریا اللہ سے ازار خودنے کولا شعب کو خلقتا چکر لوی قوت دے ریا الناس شو سو ورته ریاکاری ويصدون عن سبيل الله اما نقول خلق دلار د الله نا والله بما يعملون محيط والله تعالى باغ عمل چ دو کولو خاطر کون کے او د علم په اعتبار اد گرفت په اعتبار چې تاسو ته په دې خپل قوت باندې ډېر لوی ناز دې په دې خپل ارمي ته ډېر لوی ناز دې خو د ګورو چې تاسو به انجام سي نو د اهل مکه چې کله بهر راووتل صحیح او دا پته ولګره چې قافله خورا تقریبا مکه معظمه ته نږدې ده جدین راوړېدل مکه نو معنا دار چې جنگ موږ شروع شوه نه دې چې قافله ته تعرض کړي نه دې نو دې ابو جال او دې جرنیلانو ته بلا ډېر خلکو وي چې اوس نو د تلو څه ضرورت دی اوس خو دې چې واپس ویلې جنگ څخه کار خو نه دی چې خام خاګینی زوبه زه قافله خو بچ شوه نو ابو جهل اډې لوی خبیث سره و نو هغه وی لا موږ داسې نه ځو زوبا مدینه تا سبکو مدینه طرف تا بزو اٹیک بکو چی اغی سرندر شی او منگا سوکو حتی نشرب الخمور و ننحر الجزور و تضرب علینا القینات
التب لگیایو ڈانسونه وکاو رقصونه وکاو رقاصی زان سره بوتلی وی تاسو ترقصوی سوای رقاصا ڈانسری ڈانسری زان سره بوتلی وی وی شرابونه بسکو او سبکو ونن حر الجذور و شان بذبحکاو شیش کباب بکاو باربیکیو بکاو باربیکیو بکاو شرابونه بسکو ڈانسنگ بکیگی یو hebat بکینو الدا اللہ تعالی فرمائی دے ڈیرلو پتہ کبر راو تھی ما ویچ زوس گورم ستاز تکبر سا انجام دے اس دغه ټول متکبرین سورہ اویا متکبرین سورہ اویا او دا اویا متکبرین د غټو د وړو قبیلو سرداران د غټو د وړو قبیلو سردارانو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې کله میدان تراغ د شپې نصار د جنگ شروع کې دون اوړان دی صحابه ته وی زین نوٹ کی دغه ځای وی حاضر مصرع ابی جہل یذ ابو جہل مردار پروت بیا لگ مخ کے ورغه وی حاضر مصرع عتبہ دلتا با عتبہ پروت دی لگ بل طرف تراغ دا شو کتن وی حاضر مصرع ولی دی دی با ولی پروت صحابو فوراً زان سرنا کشو آغا دی تاوی پروفیسیز سوی ورطا پروفیسیز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیشگی اطلاعگان ورکلی واقعی کی جنگو شو کم کمزاین متعین کلو مختلف اشخاص رو پارا ان پاغ زائر سنداغان پراتو صحیح وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ یاد کدا چې خیسته کړو دوی ته شیطان خبرونه دوی وقالا ویلی اولا غالب لکم اليوم چې نشته د غلبه موندل کې تاسو باندې نن ورځې من الناس په خلکو کې ایسو ستاسو مقابله نشي کولی ایته وی تاسو سوپر پاور یې لیدو تاسو سره څوک مقابله نشي کولی شیطان ورته وی وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ ادا شیطان راغلو په شکل د سراقه ابن مالک دا غلط نه مولیکا سراقه ابن مالک دا د بنو خصم سردار دی بنو خصم ډیر لوی جنگیاله قبیله و د خپل زمانه ها ډیر لوی جنگیاله قبیله سراقه ابن مالک الخصعمی خصعم دا غلط قبیله نوم دی نو دې چیف تر خپل قبیله شیطان د په شکل راغی وړه ابو جال صلی الله علیه وسلم ابو جال وسره حبو او اخونا سراقه دمر له قبیله مشرق دمر له قوت مالک سید او فتی تین شی زه در سره استاس مقابله سو کولش کس کم ضروري دي زما قبیله شاته ولاړه د مصلح زما قبیله تعالی ولاړه د سټند بای ده زما قبیله سټند بای ده نو بس دی ور سره روان تر بدر او کوی ور سره لاړ نو څنګه لاړ او جنگ شروع شو فرشتې حکو دي شي اوس دی خو نه کته خو شیطان خو کته اخو ملګری پاتې ډیره مودا او ټول پیژن دی جبریل خو هغه دې ولار دې کته راغې لار چې بیا بغر کوي صحیح او شیطان هغه چې وکته صحیح ابو جال او سره لاس نیولې بس در لاس ته ابو جال لاس ته او منډه کړه نا ابو جال ورته و سره کا وې چرته دې ورته نظر شي وینم چې تا ته نخګاری قیامت در باندې راو خدای دې ډېړه غره کا الله تعالی دا واقعه ذکر کړي چوائے زین لهم الشیطان اعمالهم خیست کرو دوی تا شیطان غملون دوی وقالا ویلا غالب لکم نشتر غلب مندن کے تاسو بانے علیو مانن رضی من اللہ سے پٹول دنیا انسانیت کے اس رخصات دو مقابلی نشتا وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ ازو پنا دہندیم ستا سر پارا جار مانا سو پنا ورکون کے یعنی معاون ہوئی فلما ترات الفیتان کلچ دولی دل دو فلما ترات الفیتان کلچ دی دوارو لشکر یو بلو کتین مخ مخشو نکسات دا شیطان واپس شو غلاق بے پندو خبلو تس ان پندی وائی یعنی تانا باوش وقالا بے انی بریم ملکم وی زلا تعلقیم تاسونا انی اراما لا ترونا زبینم آغشے چی تاسو ہی نوی نہیں دو فرشتو لشکر شاید تو لار دے دوستو تو لار دی دو فرشتو لشکر انی اراما لا ترونا انی اخاف اللہ زیرے گم دا اللہ نا ان داغر عذابنا زکر اگر لشکر رغلے تشاید تو لار دے واللہ شدید العقاب او اللہ تعالی سخت غضب ورکون کے دے الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول محمد والی واصحاب اجمعین امر بن حمد بن قاسم اللہ ذکرنا من قلنا ما سینا وعلمنا منه ما جعلنا وكنا تراو دوانا للوانا النهار فالله خير حافظ الله الرحمن الرحيم